ستړي خداره کم ته ستړي کوي چې نن ستړي کیږو کله به ستړي کیږو دغه شانتي ځوان دېرس کلان ځوان په دبي مړ کړه ما په ملي ملي بیرغ کې خښ کړی چې دښمنان مې په مرګي مختور کړم وزي جلمن لاري دي تاكي بولو واحدة منك جلمن تبقى لار بيغلي ولاري سلامي ورتك جلمن تبقى جاي بدي هالتا ولا ننزي جواب غالم زنن دي منظور لي جواب غالم سي تسي جواب لري أنا توي سمرا مينا لاري ما جلمن وزير سلام منغا دي جلمن وزير سلام دمرا مينا لارو جد خبل سار نهم ورتا ديريو دبا نارو بار يو نارو بار يو لا کوم نشي پښتونستان ازادي ګلو پښتونستان جوړيږي په ورسره لسل کوم نشو خیر دغه په نسبت د 4 ورځې یو عمر لمبر په لمبر په ورسره لسل کوم نشو قسم نشي دا وطن ابادي ګلو پښتونستان جوړيږي لرو بر مشر منظور پښتون چې نه وای نن به ګیلمن هم نه وای هیڅوک به نه وای دا احتجاج دا مظاهره دا خلک به نه هغه مظلوم دغه دومره په میلیونو خلک چې راجګ شوي دا به هیڅوک نه وای د وطن په مینه مس هم لیونه یم که په دار شم که څنګسار سم پروا نه سته واو ماشاءالله ماشاءالله ژوندې دی وی ژوندې دی وی ګیلمن د خدای شهیدی دته جنا قبول کی خدای دې ته جنتونه په نصیب کی د ټول افغانان یو د لوی افغانستان یو زوانو مبارزو کوم فکر وکړو منظور پښتون یا فیټی ام یا پښتون تحفظ مومنت دا یو د مظلومانو تحریک ده دا نه لندغر تاریخ ده نه د سیدو فیصدارو نصر میدانو وای د خدای د ټولو طرفونو سره مینه کوم کافر مې مبوله چې زم د پښتنو په طرف او ته د ابلیس خوا کې ولاړې نوم دی خیا دیږي ته د ابلیس خوا کې ولاړې نوم دی خیا دیږي زیم بدنام چې مولاړ د پښتنو په طرف یاد خدا عرض سلام و درود برندگان عزیز نت رحمان رحمانی هستم از دریچه چنل یوتیوب آینه افغانستان در خدمت شما عزیزان و خوبان قرار گرفتیم از جای دل قسمی که شما میبینید پسر بسیار زیاد بیروبار است امروز قرار بود که در مسجد عیدگاه نماز جنازه غیبی گلمن وزیر انجام شود اما بنابرای که هموطنهای ما یا کسایی که در ترتیب امی گروه بودن یا میخواستن که امی جنازه غیبی گلمن وزیر انجام بتن با امارات اسلامی یا با مقامات هماهنگی نکرده بودند بنابراین آمدن به چمن حضوری اینجا نماز جنازه را میخوان که ادا بکنن با شما عزیزان میخوایم که تا آخر با من همراه باشید گلمن وزیر شخصی است که از وزیرستان شمالی است و یک شخصی است که همیشه صدای افغانهای مظلوم بلند کرده و ما میخواستیم که اینجا بیاییم و از نماز جنازه گلمن وزیر گزارش داشته باشیم و
همراه طرفداران و کسایی که علاقمند سرسخت گیلمن وزیر هستند با اونا هم صحبت شویم. دیگه شما زانم خواهان هستم که تا آخر با من نت رحمان رحمانی همراه باشه. ما میبینیم در کنار ما یک هموطن ما استاد است. میخوایم که با ایم هم صحبت شویم، ببینیم احساسات شد. سلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. نام محمد است، از قرقا آمده مکیجا. بخاطر گیلمن پشتی آمده که در پاکستان کشته شده و ما بخاطر از او جنازه کدیم میشه شده از او سر. خب مردم است دا خود خلق مینه دا چه منظور پختون تاور که ایتول پختانه و فارسیوانان را جمع شوید چه دا غطه مینه وار که اولا را فرسر انشالله یو که او نوم دی چه ده؟ نوم احمد ده. دیر خدا را تاوی چه سمرا مینه لاره ده گیلمن وزیر سر؟ منگه ده گیلمن وزیر سر دومرا مینه لارو چه ده خپل سر نه هم ورتا تیریو ده طول افغانان چه دلتا را غلی ده ده طول هم دومرا مینه لاری چه و بیا منگه دلتا جمع تر سرک رلا او اس را و تی دلتا سرک تا اللار و بر چه غی وخو او رستا با بکتلارش انشالله منگه دیده پر ختم نیسو فاتحه ورتا که دلتا پا کابل که ده اللار و بر با انشالله چی یو که دلیل چه ده چې دومره مینه مو زیاته ده ورسره؟ دا خو د پنجاب دپاره ځکه چې هغوی پنجابیان دي او موږ لر و بر باید سره یوځای شو که کشمیر دغه چې ده افغانستان ډیورنډ کرخه ده باید موږ ماته کړو موږ باید یوځای شو. ډېر ښه ډېره زیاته مننه ستاسو احساسات د ستایلو وړ دی. ډېره مننه تاسو نه چې په کوم وینا ولري د پی ټی ایم ټولو غړو ته او همدارنګه د منظور پښتون او همدارنګه د گیلمن وزیر مینوالو ته پی ټی ایم نه مې اخر کې دا غوښتنه ده چې همدا ډېره ښه موقع ده چې جنازه هم خښه کړه دې وخت کې تاسو خپل بیرغونه پورته کړئ او وزیرستان او افغانستان باید سره یو شي پس دی چې جنازه هم خښه کړه خپل ملک اعلام کړي زیتي نور لوی افغانستان به اعلان کړو نور باید موږ د پنجاب سره شریک ونه اوسېږو. ډېره مننه ستاسو. الله ماشاء خوشحاله اوسئ او هموطنه عزیز شما دیدین هموطنه ما دیگه واقعا احساساتی هستن. سلام علیکم. علیکم سلام. جور بخیر. سلام رو رخی جوری صحت دی کده. شکر خلا خیلی. شکر رو بیخی اللہ مزلده. بیر ستوری کاره. ستوری خدا را کم تا ستوری کنی چنن نستوری کیگو کلا بستوری کیگو. داغ شانتی زوان تیر سکلان زوان پا دبی مرک. دیده خاوری دیده کام دیده دی اتحاد و دی اتفاق پخپل وطن پخپل وطن سرور که. غد شهید ده عزتمن شهید ده د سل میلیونو پښتانه دي. اول خپل کام وپېژنئ چې زه څومره یم. د سلو میلیونو د پښتنو یو نماینده نن وزلی ده او موږ یو تاسې دلته راسو یو منظم مجلس نسو کوی. راځئ یو منظم مجلس وکړو، غوږ ونیسو، خبرې وکړو، یو بل خپل حالات سره پوه کړو چې څه حساب ده. موږ دوست کومه ده، دښمن هم کومه ده. نو دوست پېژنو، نو دښمن پېژنو، نه خپل پېژنو. بس بې نظمي دا د مونږه د تاسې د عمر نه راپاتې ده بې نظمي ده. راځئ بې نظمه کېږئ، مو ښه منظم مجلس وکړئ، غوږ ونیسئ د ځوانانو ته، د ځوانانو علم وګورئ، د ځوانانو ټیلنټ وګورئ. واک اختیار باید ځوان ته ورکړی شي. زه په ټولنه کې د مشر ته احترام لرم. د ما پلار د نوي کال عالم ده، زه ورته احترام لرم. ملا ده، زه په خپله ملا یم. ولې انرژي په ما کې ده، په ځوان کې انرژي ده. راځئ د خپل وطن دپاره، د خپلې خاورې دپاره، د خپل قوم دپاره مبارزه وکړو. څه شیم چې د وسه کېږي هغه وکړئ. مو لازم دا لازم نه ده چې ته توپک ته لاس کړه. د عقل نه کار واخله، د تعلیم نه کار واخله، د فکر نه کار واخله. اویا کاله کېږي چې د مونږ خاوره د انګریز د پنجاب د استعمار لاندې ده. کوزه پښتونخوا په دا اویا کاله کې د باچا خان د عدم تشدد سیاست نور انجام نه ورکوي. ناکام ده. خپل حق چې ته د پنجابي نه غواړې په زور یې تر وغواړه. سوال باندې نور دا کارونه نه کېږي. ډېر سوالونه مو کړل. باچا خان سل کاله په پښتونخوا سیاست وکړ، هیڅ انجام یې ورنه کړ. ولی خان یې دغه شی وکړ، اسپندیار یې هغه دغه کېدای نه شي. زه د دې مورته توپ زه کوم. نن یو میلیون ځوانان راوتلي دي. د منظور پښتون هم نن دا غوښتنه ده چې کان سره منافقت ونه کړي. د دې شهید د وینې سره منافقت ونه کړي. د دې شهید وینه باید خاورې نه شي. د دې شهید وینه د دې شهید د وینې سره باید خیانت ونه شي. نن موږ جواب غواړو.
غواړو جواب غواړو د ګلمن دی وینې نن مونږ جواب غواړو قصور نه لري غاګ وکړه قصور نه لري غاګ وکړه په جالس درته وړم د باج سره سره توپک نه غواړم په طبيع سره والله په بالله په سمت الله پنجابیان په تیښته دي پښتونخوانه تاسې بي دي پاک کړی په دې کې ځوانان ستاسو مجلس احلالي مونږ د ناکامۍ دغه شاید احلال دی مجلس مکوئی موضوع نه سپیکر مه بدلوئ موضوع ته سوچ وکئ فکر وکئ چې مونږ څه شي دپاره نن راغلي یو په څه شي راټول شوي یو څه شي شوي دي یو عظیم لیډر رانه وځلی دا د پښتون ملا یې ماته کړه د ځوانانو ملا یې ماته کړه د ما پلاس یې مه دومره نه په خط سپین ګیره یو د دې دنیا نه نور په تک کې ده څه خیر به دې وطن ته ورسېږي څه خیر به دې ځوانانو ته ورسېږي داسې ځوانان چې د تاسو د ټولنې علمي فکري خپل سوچ خپل فکر مه خرابوئ د جذباتو د احساساتو نه کار مه اخلئ احلال دي مجلس مه کوئ دا هغه غوښتنه ولرئ چې د منظور پښتین نه جواب وغواړئ اووه کاله کېږي چې ده د پښتون قام ځوانان اوسني دی په چوپ ده نن زه جواب غواړم زه نن د منظور نه جواب غواړم چې څه جواب لري منظور نه دا جواب چې غاګ وکړه غلط خبره نه ده غاګ وکړه منظور دې نن غاګ وکړي منظور دې نن غاګ وکړي منظور دې نن دې غاګ وکړي یو میلیون انسانان نن راجمع کړي دي د مکلمال په جنازه یو میلیون انسانان غاګ دې د ځوانانو ته وکړي دا ځوانان خوار نه دي کمزور دي څوک کمزور دي څوک نن دا جواب غواړو چې ځوانان ته جواب ورکړي تکرار هم څه ده اوس څه شي کوو د حل لارې څه ده بالکل مننه صبر ستاسو نن دي غار خلاص نن دي غار خلاص نن دي غار جدا نن دي تو جدا نن دي تو جدا بالکل بالکل صحیح ده احساسات کی مراز صحیح شو استا خبره به کی صحیح ده شفر خلق دي لړای ده خدا مونږ به غیرت پښتنو شي نه یو سر درې دلی دای چې مبارزه شروع کړل همیشه غږ چې کړای سي پښتنو ملکیږي خو مونږ نه یو سر درې دلی مونږ غلطه مناله لنډه خبره دا چې یو اتفاق یو اتحاد چې چیرې تاسو دا منظور پښتون نو مونږه مبارزه نه شروع کوي مونږه پښتنو کې داسې شعور نسته همدا منظور چې مونږ کې شعور پیدا کړ مو ته نه بعد باید مونږ انقلاب راولو کوم مظاهره چې شنه کیږي خیر د ځوانان د ټول په احساساتو کې دي احساساتو ته احترام کوم درناوی کوم دا صبر منظور چې نه وای منظور چې نه وای مشر منظور ګوره مشر ګوره مشر مشر منظور چې نه وای مننه صبر ما شر منظور پښتن چې نه وای نن به ګلمن هم نه وای هیڅ څه نه وای دا احتجاج دا مظاهره دا خلک به ماغه چې مخ نه وای دا غو دومره په میلیونو خلک چې راځي شوی دا به هیڅ څه نه وای دا ټول دی ما شر منظور پښتن برکت دی نو قربانای غواړي دا اوس سره غاز دی ان شاء الله دا برنګ راوړي ان شاء الله زنده باد پښتون احساس چرانه خاورې نکړي نور خو می هر څه دی بیللی ګرانه واه واه ماشاالله ماشاالله تاسو ټول دا احساس چې دی ستاله ورته کوشش کوي دا احساس مو بے کنٹرولوي ما بالکل احساس نه داسې انتقاد مې احساسات اوس منظور پښتون باندې پات څوک انتقاد نه کوي څوک انتقاد کوي څوک چې انتقاد کوي هغه خپل یو خاين ده منظور باندې باید انتقاد نه کوي بالکل جواب نه موږ په جواب له پنجاب غواړو ځکه منظور پښتون خپل غاړي مقدار وخت خلاص کړي دي جواب له پنجاب غواړو جواب له موږ پښتون نه کیږي موږ به اوس انقلاب راول په مظاهرو یو سم کیږي او جواب لای چاو نه غواړم مونږه باید خپل شعور په خپل ځان پیدا کو راځي کو جواب لای چاو نه غواړم مونږه آزاد پېدو آزاد او سنت چا غلا ازالیا غلی چا غواړي څوک څوک غلامي مونږ خو غلامان نه یو باید خپل شعور راپورته کو باید له ټولو پښتنو څخه هله کوم چې ټول پښتانه لارو پر افغانان ټول سره یو سی نو موټه سی په یو ګلمن باندې چا نه کیږي باید نور هم ټول د ګلمن په لار روان سو نور دي ټول دي ګلمن لاره تعقیب کی یو مټه سی یو ملت لارو بر نور لارو بر یو افغان لارو بر یو لارو بر یو افغان لارو بر یو افغان لارو بر یو افغان
سلامونه نیکه هیلی ټول د سانو ته رادیو کې روغ جوړ اوسه د پولې هغې خوړې ته پښتانه د پولې دې غاړې ته پښتانه چې نن راټول شوي د ګیلمن وزیر په شهادت باندې له ټولو څخه نړۍ مننه کوو مونږ له ګیلمن څخه نړۍ مننه کوو زه د ګیلمن په مرګ ځکه نه یم خوشحال چې ما ته یې 50 میلیونه پښتون را ژوندی کړ ما ته یې شار دغه لاره تګلاره یې جوړه کړه زه بیا سبا ته ګیلمن دیما راتلونکی نسل ګیلمن ده ما ته یې لاره جوړه کړې سټراکچر یې جوړ کړی چې ته ماشوم پرې بوځه نن دې انتقاد ورځ نه ده نن دې یووالی ورځ ده په یووالی راټول شئ که چیرته په دې انتقاد ورځ یې نه ودروئ منظور پښتون به یې ورځ درته ودرېږي ټولو پښتنو ته پردی خو نه ده که نه ما او تا ته راپورته دي دما زه حق لرم چې انتقاد پرې وکړم زه حق لرم چې انتقاد پرې وکړم اوس یې وخت نه ده د انتقاد اوس یې یووالی وخت ده اوس د ګیلمن لارې د تعقیبولو وخت ده مننه که ګیلمن ته په لاره پیغلې ولاړې سلامي ورته کوي ګیلمن ته په ځای په ځای هلته ولاړ زه دې یو کله غیړن تار زه ترې منه کړی یم ورتلی نه شم د خپلې محکومې خاورې ته له سلو کالونو رئیسې چا دغسې وویلې نن اووه کاله کېږي چې وزیرستان ته برق لاړو وزیرستان کې د ما پښتنو ته پوښتنه وشوله اتیا زره کسان شهیدان ورکړي هر کور کې بوره کونډه شته چا یې پوښتنه کولی شوه خو نر پښتون راپورته شو له نقیب الله مسجد نه ونیسه تر ګیلمنه پورې طاهر لالای درته مړ که عارف وړې عارف وزیري درته مړ که عثمان کاکړ درته مړ که نن وګورئ تاسو تاسو ټول چې دلته راغلي یاستئ ټول مبارزین یاستئ خو یوازینۍ خبره دا ده چې یو اتفاق اوسي یو اتحاد اوسي همدغه وایو چې بیا په اخر کې ده له ټولو مننه کوم له ټولو پښتنو کورونو کې د همغې ته پروموشن ورکړه چې هلته په پنجاب کې هلته په پاکستان کې د ما د وزیرستان پښتانه د پېښور پښتانه څه چې پر هلته چې نور پښتانه څه اوسېږي ده سره یوازې په وزیرستان کې نیمه فیصدي ډېره فیصدي د پښته د پېښور ډېره کمه فیصدي د کراچۍ اسلام آباد پښتانه ورسره راپاڅېدلي له ده نه اوس تاسو جنګ مه غواړئ چې جنګ وکړي جنګ داسې اسانه معامله نه ده چې دی وکړي جنګ پیسې غواړي جنګ خلک غواړي یو لک کسان خو خلک نه دي که نه 2.6 میلیونه دغه مرتد حکومت نفوس ده جنګ تباهي راوړي د ما څومره شهیدان مې ورکړل دلته ما څومره ورکړل شپږ اویا کالو کې 1 میلیون شهیدان په خوله یادي کې چا ورکړي هیټلر 1 میلیون نه کم ووژل نن یې په ټول جهان کې یادېږي او افغانستان نه یادېږي پښتون یوازې اووه لکه شهیدان ورکړه کوم یو ورته راپورته شو پښتانه ډېر قرباني ورکړه انشاءالله چې نتیجه به وي ژوندی دې منظور ژوندی دې منظور تلپا اروا دې ګیلمن خادی ټول راټول شئ له ټولو مې همدغه خواست دی له ټولو مننه کور ودان ژوندي درنه لیدونکو موږ هم ځو دخوا نه وځو تاسو موږ ته لږ لاره پرېږدئ درنو هیوادوالو تاسو ولیدل زمونږ افغانان ماشاءالله ډیر جذباتي او احساساتي دي ټول او د ټولو احساسات چې دی د ستایلو وړ دی ځکه داسې حالت کې دي چې مطلب همغه آخري درجه د جذبه ده نو او دلته بیروبار هم ډیر زیات ده هر یو خپل نظر ورکړل خپل هغه احساسات یې موږ سره بیان کړ تاسو هم اورېدل نو هیله من یم چې افغانان څه چې کته دي او څه چې پورته دي ټول سره یوځای شي یو اتفاق شي او د لوی افغانستان په هیله ټول همدې ارمان باندې یو او ګیلمن وزیر هم چې شهید شو همدې ارمان باندې چې لوی افغانستان څنګه رښتیا ده که نه نور رښتیا ده ښه صحیح ډېر ښه بس هیوادوال ډېر زیات دي هر یو غواړي چې خپل احساسات شریک کړي خپل نظریات شریک کړي ډېر زیات دي پښتونستان ازادي لوی پښتونستان جوړېږي په ورځ لس لکه مړه شو خیر ده په نسبت دې چار ورځ یو عمرو لمبر په لمبر په یو ورځ لس لکه مړه شو قسم ده چې دا وطن ابادېږي لوی پښتونستان جوړېږي لر اوبر ټول پښتانه سره کېږي لوی پښتونستان که لوی افغانستان لوی افغانستان یا پښتونستان یوه خبره ده د پاره پوه شي هم پښتانه موږ پښتانه یو ډېر وطن خلک یو پلار اولاده یو پوه شي په خبره په یو ورځ باندې چې لس لکه مړه شو قسم ده که پنجاب د موږ مخه ویني سره توپک ودی منډې ونه ولې بیا ما حلال کړي نور زه شخصا زه په دې فکر یم چې نور جنګ څه نتیجه نه ورکوي یوازینی شی چې نتیجه ورکوي اتفاق اتحاد بیا کله مبارزه وکړه تشدد چیغې والې باچا خان نندار په ننګرهار کې پروت دی څه یې راسته راوړه نه راوړله
منظور پښتون ولار وسره خان دی راو کی زو سره ولار ته ولار ته ولار کنه یو سوال استاله نظر اومده لار حل څه شه ده مهمه لار ته کله چلوې جرګه راو غړي کته بر پښتانه ټول سره یو موټه شی وغه نه پړ ټول غړي سواشي ډنګ ورکی تا ګور زالو پښتونستان جوړی کنه جوړی بوجو اندای کی حل لري بل حل لري لوې جرګه دی راو غړي کته پښتانه دې راو غړي دغه افغانستان خلک سره یو شی یو لار تک دی جوړه کی پاغه دی عملو کی ځوانان په سر ته ولار دي د بي ځوان ولار دي صلاح ته ولار دي قرباني ته ولار دي اوسم قرباني ور کوي شپږ بیا کال او شپږ بیا کال ز پختور خو باندې مرام لګي د ما ته کوم بچی سپین دي ځوانان شپږ بیا کال کی د موږ ژوند دي د موږ څلور سالو خلک د ما عمر دي موږ ځوانان مرو په یو پنامه دبل پنامه دبل پنامه لا سره ورونه نشته په یو ورځ لسل کوم لوشو وطن خو بازار شي لو پښتونستان لو افغانستان خو به جوړ شي کنه په یو ورځ مرشو لسلګه قسم دغه پنجاب نوم رکوت درې چې ما مخ ته دی ودرېږي هغه وخت لاړل شو به پټان آرای پوش په زنګو کې هم شوم غلې کېدو نن د پښتون نه چا ډار نه کی ولې پښتون خپل به غرد شوی دی خپل به اتفاق کړي وادر چې موږ په اتفاق شو یو موټه شو نړۍ زموږ جواب دی اوس تاسو به خپل کوم څه واغستل کنه پته شو واغستل خو یو موټه وسره کنه نو خبر ده چې موږ یو موټه شو یو اتفاق وکړو په یو ورځ لسل کوم لوشو نو پښتونستان او افغانستان جوړیږي چې یو موټه شي نو لمر په لمر بمرو پوشي یو دا خوست دا پکتیا دا ننګرهار دا کندهار دا باندې نامو بمرو پوشي دا جلال آباد دا دا پېښور دا دا بچور دا دا سوات دا دا دیر دا باندې نامو بمرو کپ یو ورځ لکه خلک ملو شو دا غار شه د منځ زی تعلیم ولا لرو تیل لرو کول لرو زغال هر یو شی یو شی کمن لرو کنه ور رهبر کمن لرو رهبر نه لرو یو رهبر چې نه لرو وادر دا هر یو شی لرو خوځو ټول پښتون باندې دا غږ کوم دا تاسو د تلویزیون د چینل د لارینه چې د خدای خاطر وکړو خپل د ځوانان ممړه کوي په یو ورځ مړکې خیر دی مند به قرباني ورکې هر مور 15 15 شپږ شپږ بچی زیږو دي په یو ورځ یو زوی د اټل مشکل نشته یو ورځ به تر دې پوه شو منه یو نړۍ منه ژوند ته په پاپا باندې زیات منه آواز وسی سلامونه بیا ملګرو په خیر اغلی دلته هیوادوال څنګه مې ولاړ ده ماشاءالله ډیر په احساس کې ده او نه پم چې دا هم ډیر لري زینه راغلی که څنګه السلام علیکم علیکم سلام نوم می نصیب الله حقیار ده میدان وردګ ولایت د نرخ ولسوالۍ اصلي اوسیدونکو اوس ښه مهال په کابل ښار کې ژوند کوم او نن مونږ د ګلمن شهید په یاد دلته راټول شوی یو ګلم د حکومت څخه کیږي چې زمونږ ته اجازه را نه کړه چې په ادګا جمعات کې جنازه ادا کړو او بل ګلمن چې ده هغه د افغان د ملي بیرغ زمونږ د سمبول شهید ده هغه زمونږ د پاک خاورې شهید ده هغه د لوی افغانستان یو ارمانجان شهید ده او زه په ګلخانانو نن یو غږ کوم چې نور نو تاجک شي نور نو خپل حقوق وغواړي او ګلخان ته دا شعر ډالۍ کوم چپ چپ ما راته مه ګوره کشمیر خو د انډیا شو ګلخان په کې تباه شو ګلخان په کې تباه شو کېدی شي دا زیاتره لیدونکي د ګلخانانو نه پېژندلاسو ماشاءالله او بل شاعر د دام تقریبا علیکم رحمت الله ټولو ته د اول سلامونه وړاندې شي او زه د ګیلمن صاحب شعر ویم او ټول دی ورته غوښ شي وای چې زره زره ټوټي ټوټي نیم نیم شمه افغان پښتون یې مقسم دی کو تسلیم شمه هیوادوالو تاسو ګوره بس سه نوی ځوانان او سه ځوانان او سه پوره خلک دی بس ټول په جذبه کې دی یو خپل احساسات نشي کنټرولولای دا چې ولې نو هغه به خپل پویږي ډیر سخت دلته کوم بل څوک شته چې صحیح خبره مو کې صحیح شعر مونږ ته وای ها د مونږ خو आवाज به شي باندې زه ته دلته ډیر دی خو دا چې کوم یو تاسو راشه مخته راشه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یاست خیر سه هی جوړ سلام مبارک مو محمد منیر ردران خاله کوم دي سغراغله زواله دي کابل څخه اندلته کابل کوم زی کوسه گئے کارتناو کی کارتناو کی څنګه خبر شو چې دلته غیبی جنازه ده ولا هو ګلمن خدای شهیدی د تر جنا قبول کی خدای دې ته جنتونه پر نصیب کی د ټول افغانان یو د لوی افغانستان یو ځوانو مبارزو دې په مبارک راووته چې جنازه و څنګه خبر شوې ولادي بیسبوکونه خبر شو خلخو ډیر کم راغلی ځکه چې د ولایتي کې خوست کې پختیا کې پختیکا کې جلال آباد کې بدغه ولایتي کې کېده شي جنازه وشي خلک لک ډیر خبر دی غختنه مغه دی مونږ دی سیاسونه دی پختنینه نه کلار دی خبر دی دغه جنازه دی ول مونږ
بالکل زکه از تر کوم چیز په هیګه ما زیاتره افغانان خبر نه دی اغه ته چې فیسبوک نه خبر شوی مطلب هم صحیح مطمئن نه وي چې دا جنازه به کیږي او کنه که مطمئن وي دا چې زه خو خپل مطمئن نه ما خو غوښتنه مې یغه نه دی پښتنو نه دی په ډیر ولایتي کې پښتنه دی کنه خبر نه وي او وسو خال کام راغلی وی خو کا ډیر فیسبوکونه کې مونږ پښتنه کړی وای مخ خال ته دعوت ورکړه او خال نور پراره پراره پښتنه مې ټولو ولایتي کې پښتنو نه ده چې د دې جنازه د وکی او لار بار افغان د خو مونږ دی ټول د افغانستان لوی شهید دی په دانه مونږ افتخار کوو چې دا داسه مبارزه وکړه ډیره سخت مبارزه پښتني ته وکړه د پښتني غک راپورته کو مونږ ملی بیرغ راپورته کو او مونږ ډیر په ډیر په غچا غون چې په جاړه خو مونږ ټول شپه په جاړه تیر کړی دا د خدای شهیدی مبارک کی کو اوس مونږ ته په خوشیان لاړل ګټ ته جزای ورنه کړ چلته ورغلی وای مو په دې سره نږدې سرحد لور دی میرم پاکستان خو دی پاکستان څخه مونږ دی او مونږ ځوانان حالت ډیر ورغلې اجازه ورنه کړې چې جنازه کوم اشتراک وکي او دلته تورخم دغه لارې ډیر گاډو وړې وي او دا کی اجازه مونږ ته راځي چې زړه نه ورته دعا وشي او همیشه وشي نه چې دغه اوس وختو کې تازه د ټولو په ذهن کې ده ټول په احساسات کې دي یادې مګر بیا چې اوس وخت تیر شي بیا هېرېږي زدا افغانان نه دا غوښتنه کوم چې دا یو په تاریخ کې ولې کله شي دواګان اوسو کې ختمونه اوسو کې مونږ په خوښ کې ډېر ختمونه وشول خلک دواګان اوسو وکړي او ډېر ختمونه اوسو وشول او د دې پښتني مبارزه د پچا خان دی وخت نه دی غزي امامله خان دی وخت نه دی احمد شاه بابا وخت نه دی میرویس نیکه مو وخت نه چې مونږ دغه پښتانه د صدر په در کېګو تر کله مونږ دغه کم در په در کېګو دا ځمنان ته کسا دا دی ډیر دې ډیر غمینه په خاطر چې مونږ ته غلي دي پښتنو ته ځکه دا به یو زی مونږ پښتنه عثمان غکړ چیرته ده کاخرمان چیرته ده ډاکټر نجیب چیرته ده داوود خان چیرته ده دا مونږ دغه کاخرمانان دي یو زی باید مونږ مبارزه وکړو پښتنه دې نړیواله نه وکړي چې ولې دې پښتنه په وینین تاسو تجارت روان کړای دي د ټولو پښتنو نه زړه پښتنه کوم چې جنازه د پاره ولایت کې وکی د ټولو افغانستان نه ګلمن پښتين و مونږی په دواګانه کې دوم ډیر زیات مننه الله مبارک ان شاء الله کامیاب شه مننه هوادوالو بس تاسو وګورئ دا ډیر زیات مننه دا بل هوادوالو مغواړي چې څه خبرې وکي السلام علیکم و علیکم سلام خالد رحمان یم اول دا شهید ګلمن لره بر ټول وطن ډیر خپه ده الله پاک دې دته کلی جنتونه ورکی او کورنۍ ته لره بر خلکو ته د زړه تسلیت وایم مونږ چمن وزیری کې فلهار د یو خبرنگار سره ولاړ دا پیغام لره بر ته ده چې په اتفاق سي په اتحاد سي او خصوصا د لره بر پټي مشرانو ته که وسلواله مبارزه ای پټي کلر دی کبر دی ځوانان مونږ چمتو یو که قلمی هغه مبارزه یې موږ چمتو یو نو بس اخره کې مې دا یو شعر دا ای دی وطن په مینا مسم نه ونایم که بدر شم که څنګه سار سم پروا نهسته واو ماشاءالله ماشاءالله ژوند دی وی ژوند دی وی از تاسو مرا شه مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي ماشه خیر اوسې په خیر اغلی خیر په نصیب سره نن دی نصیب ګلو مې تاسو مو وینا لري کوم خبرې دلته قسم جنازي اجازه را نه کړل سو بیا ملګرو انتقادونه وکړه اکثره ملګرو دغه وختونه وکړه چې اجازه را نه کړل شو هغه هم دلیل هم دا و چې هغه مسولین امنیتي مسولین دا وویل چې موږ سره همانګي نه ده شوی چې تر څو موږ دلته د دوی مسولیت ونیسو امنیت ونیسو که چېرې دلته څه چاودنه کیږي کوم څه مشکل جوړیږي نو د دې بیا مسولیت به پر موږ وي واقعا همداسې ده که نه خو دولت پورې تړلی نو باید مخکې نه د کوم مشرانو چې دغه برنامه درلوده دی باید همانګي کړی وی او بیا نیول شوی چې دلته ونیول چې دلته مسولیت همدغه ځوانان چې ولاړ دي راغلي دي هغوی خپله مسولیت په غاړه اخیستی و ځکه دلته ودرېدل مګر عیدګاه جومات هغه یو دولتي جومات ده نو هلته دولت مکلف ده نو د لپاره دا خبره مې وکړه چې زیاتره ځوانان دلته دې خبر نه دي اصلي خبرې نه نو باید دا مخکې د مخکې څخه باید دولت سره هماهنګي شي چې موږ دلته جنازه ترسره کوو راځو هغوی زموږ امنیت ونیسي او بیا جنازه تر سره شي نو د کې به دولت نه ملامت وکړي اختیار هم تاسو خبري سل په سره تایید مو شک باید دلته یو مرکزی کوارډینیټر درلودای هغه باید د مسولینو سره په اړه کې وایي اولته حتما یو څلوري ساعت مخکې اجازه یا د سی غوښتن لیک او یا مکتوب لګلای حتما اجازه ورته ورکړل کېده خو په صورت هغه نشول نور دلته ځوانانو خبرې مې وورې د انتخابونو ډیر کیږي سالم انتخاب د هر چا حق ده کوم فکر وکړو منظور پښتون یا فی ټی ایم یا پښتون تحفظ مومنت دا یو
مظلومانو تحریک ده دا نه لندغر او تاریخ ده نه دیسې دوم پیسدار او نه سرمایدار مظلوم आवाज فقط جګوی دا دی ادم تشدد فلسفی مغلاریان یو دلته جنگ خبر نه چلیږي کڅوک وایي چې بنگلاديش څنګه ازادي واخسته هغه ټاکلې جغرافیا درلودله هغه مجیب رحمان زیات سټونه وګټل پارلمان کې لغه ورسې ازادي انتخاب کړه کڅوک وایي چې ادم تشدد فلسفه ناکامه ده نو موږ ورته چې ادم تشدد څلور نظریه نیلسن منډیلا او ګاندیجی یو چسکی او یو باچا خان بابا رحمت الله علیه او دا درې چې کامیاب وسه خارجان او باچا خان بابا ناکام وسه ستونزې دا و چې ما ته ورسلنو ولاړ موږ فقطانه خپل په جهالت کې پاتې سی او په جهالت کې فاتح کړی کما ته باچا خان بابا رحمت الله علیه سره یو ځای ودرې لای نن به موږ کامیاب وو نو سالم انتخاب دار شه حق دا موږ به اوس د پی ټی ایم مرکزی کمیټې غته امر ته فاتح کیو ام امیر امر واجب ده لیاز موږ د غی لارویان یو چې د هره فریکر کې موږ به فایغو باندې سره زو نور ساسو وختل سم ګلمن پښتن رښتیا هم چې ملي شهید دا بیخي پښتنو کې شعور پیدا کوي یو کوی چې یو مکتب ده نو که یو ګیلمن زی زر ګیلمن به نور راځي نور نو موږ په زندانو په جیلو او په مړینه باندې په دې باندې موږ نه پشا کیږو او دا به جریان لري او سیاست د یو څو ورځو کار نه ده سیاست جذباتي پرېکړې ده دا چندان نتیجه نه لري سیاست د ډېر وخت غواړي په جنګ څنه کې موږ تاسو کې وګورو جنګ باندې دا هیواد څلوېښت کاله څنګه وځپل سو څه وسو څه ونه سو څه یې وحشت تېر نه سو لهذا موږ د عدم تشدد فلسفه راخستې موږ به مبارزه کوو یو وخت به انشاءالله حتما موږ کامیابه کیږو او بل خبره د اجل هم ده بې اجل مرګ چا ته نه راځي که موږ تاسو وګورو ګیلمن لاړی نو الله فقفل په قرآن کریم کې وایي چې اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون کله چې اجل راسي یو ثانیه نه مخته کیږي نه ساعت کیږي نه شاته کیږي نو لهذا موږ به خپل مرکزي کمیټې امر ته تابع یو هغوی هره فکر کوي موږ به تابعدار یو ورته نور له وخت راکوو السلام علیکم علیکم سلام ورو اخی څنګه خیر جوړ شکر الحمدلله خپل اخی خیرت ډیر زیات مننه نو مبارک دی نو می خزیب دا جلال آباد اوسیدونکی جلال آباد اوسیدونکی جلال آباد کې اوسوسیږي که کابل راغلی فعلا دلته ملمای ما خو دلته چکری راغلم نو د ګیلمن غیبی جنازه ولا نو منګم دلته ګډون وکړلو ولا سخی خپه کړی نو ټول ملت یې خپه کړل واقعا یو ملی اتلو یو ویاړلی شخصیت نو ټول پر دتمن دي ټول افغانان نو څنګه جنازه مونږ دی وکړه او جنازه مونږ زمو کړل نو ولا خلک هم ډیر راغلی نو مشاعره دا وکړل ډیر ښه دا راته وایي چې په کوم نیت راغلی وي دلته د جنازې مونږ زه خو راغلی وم فعلا داسې کور نه راووتم د ما خو ټیک ټاک کې کتل چې ګیلمن مړ شوی ولا ډیرې خفه کړه او ومې کتل ګیلمن جنازه ولا نو ما هم پکې د ګډون وکړل او یو څو شعر د زه به که تاسو اجازه وي ورته وړاندې کړم بالکل کامرا په خدمت کې مده وای د خدای د ټولو طرفونو سره مینه کوم کافر مې مه بوله چې زم د پښتنو په طرف او ته د ابلیس خوا کې ولاړې نوم دې ښه یادېږي ته د ابلیس خوا کې ولاړې نوم دې ښه یادېږي زه یم بدنام چې یم ولاړ د پښتنو په طرف او یو بل شعر ده چې وایي ملي ماتم دی جهان خړ دی ګیلمن مړ دی نن یې خاورو ته سپاري نه ماشاءالله ښایسته شعرونه دې وویل الله پاک د هغه تم جنت فردوس په نصیب کړي او موږ ته هم صبر جمیل دی کوم اخر کې وینا ولري پیغام لري همدغه سی وینا مې دا دنه چې څنګه د ګیلمن د وطن سره مینه درلودله باید ار یو د سی وطن سره مینه ولري او دا حق ولو دا مړ شلو یعنی د سینه د مړ شه د خپل وطن ماین ولو دی اوله مې لولا وسم چې زه په پام دی وطن مړ کیږم خو هغه د خیر امزان شهید ول پام دی وشه الله پاک دې ورته شهادت قبول کړي رضی الله تعالی الله مومال شه هموطنان عزیز جهان سپاس که تا این دم با من نت رحمان رحمانی همراه بودید از دل آمدم امروز گزارش ویژه و خاص داشتیم راجع به جنازه غیبی ګیلمن وزیر که در چمن حضوری انجام شد و هموطنان ما اینجا آمده بودن انجام شده بودن از ولایت مختلف و بخصوص هوادارانش طرفدارانش علاقمندایش آمده بودن شما دیدین با اونا هم صحبت هم کلام شدیم نظریاتشان و احساساتشان با ما شریک کردن و ما هم کوشش کردیم که با بیشترینشان هم صحبت و هم کلام شویم و به شما عزیزان به تصویر بکشانیم
امیدوار هستم که برنامه ما به شما عزیزان دلچسب بوده باشه. اگر نظریاتی دارین راجع به برنامه های ما، انتقادی دارین، اگر لطف نموده در بخش کامنت بر ما بگذارید و تا برنامه بعد که باز من نیت رحمان رحمانی حضور شما عزیزان قرار میگیرم، با خداوند یکتا و به همتا میسپارمتان. الله نگهدارتان باشد.